داسې قصه ده که نه مشران ناست دي او خبرې چې وکړم ګډې وړې به وکړم ښه نه ده او سیده سیده درته شعرونه وایم ګپ لګوه ښه څه درته ووایم یاره کاڼي دې رښتیا وړه کړه پورې دې رانجه نه کړه وینې دې د زړه ورکړې وږي دې ماړه نه کړه چغې دې بلا وکړې ویښ دې دا وده نه کړه مړ شوې باچا خانه خو یو دې پښتانه نه کړه او شعرونه به درته وایم یاره ترنم به شو مانه مار څه وران کړه ښه شعرونه درته وایم یاره خو دومره ګڼه ده چې زما نه هیر شو هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه که نور څوک مې خبره د زندګۍ د حاله نه وو نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه وو نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یارولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه ښه مست خمار مې ساتي پروردګار مې ساتي ښه مست خمار مې ساتي پروردګار مې ساتي د ډېر غربت باوجود ښه سم سینګار مې ساتي مور مې چینه د دعا لکه چینار مې ساتي زه ډېر لوپر سړی یم سپین ږیری پلار مې ساتي زه ډېر لوپر سړی یم سپین ږیری پلار مې ساتي او داسې قیصه ده چې سخر مې مخې ته ناست دی نو لکه شعرونه ماله ګډوډ کېږي الله دې خیر وکړي او شعرونه درته وایم ترنم درته کوم مشران ناست دي بیا به دي واورو ښه بې بنګو بې شراب نوشیو مې نشه کړي که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه بې بنګو بې شراب نوشیو مې نشه کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه تا د سندرو او خبرو سپارې زده کړې مانه دې مینه زده کړه مانه دې ټپې زده کړې ما درنه ډېر دروغ رښتیا او بهانې زده کړې یستنې شوې وړې بیا مې راستنه کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه ګوره ګډوډ مې درنه څنګه د کور کارونه کړه په نیمایي مې درنه پاتې سبقونه کړه درته مې یاد د شاعرانو کتابونه کړه یا په ځان مړې وړې په ځان پسې مې مړه کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه اوس دې د مینې نه مننه څو څو وارې کوم رنګ بې مزې لرم خبرې مزیدارې کوم زه منیر جان یمه په کاڼې زړه کې لارې کوم د زخرو ډکه وې له شاتو مې خوږه کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه جنۍ د مینې په سبق مې اموخته کړې که نه بې شعورو د شعور ژبه شروع کړه او ټولو خلکو د منظور ژبه شروع کړه بې شعورو د شعور ژبه شروع کړه ټولو خلکو د منظور ژبه شروع کړه دا حالات په بیا د واورو نه ساړه وي خو که مونږ د تنور ژبه شروع کړه
چې مې سپینې سترګې لږې شانې سرې کړې نو د ډمې پلار د لور ژبه شروع کړه څلورم ځل دی چې ښکلی ورته وایم په سړي مې د غرور ژبه شروع کړه میا صاحب ته ډالۍ چې پوره صدۍ جنګ وشو د تباهۍ جنګ وشو یو وایي ما وګټو بل وایي ما وګټو څوک وایي انګریز وګټو څوک وایي ملا وګټو یو لیونی ناست دی او دغه خبرې اوري ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دي جنګ څوک ګټلی نشي په جنګ کې ګټه نشته جنګ سراسر تاوان دی که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي که چرې دا ګټه وي دېشته خو سر وخوړو یو نوی جنګ شروع کوي چې نوره ګټه وکړي زخر به وخورم زړه به وکم نور څه کوی شم څه به وکم بس ځان به مړ کم ښه به وکم او هندوستانۍ میړه به وکم په پښتنه خاوره 2 ځله کونډه شم ځان په چا ولې وجنې مکه یاره او زما سردار حسین بابکا یارا زما سردار حسین بابکا یارا عثمان کاکڑ غندے بلاو خواڑا عثمان کاکڑ غندے بلاو خواڑا پچا مڑی گینا دازمکا یارا یا پچا مڑی گینا دازمکا یارا او زما سردار حسین بابکا یارا زما سردار حسین بابکا یارا زار زر کلن شی منظور جان جانانا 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 په افغانیت لزانا ورکا یارا زما سردار حسین بابکا یارا زما سردار حسین بابکا یارا زار زر کلن شی منظور جان جانانا زار زر کلن شی منظور جان جانانا په افغانیت لزانا ورکا یارا او زما سردار حسین بابکا یارا زما سردار حسین بابکا یارا علی وزیرا لیونی وزیرا علی وزیرا لیونی وزیرا علی وزیرا لیونی وزیرا علی وزیرا لیونی وزیرا او تاتا حیران یما لکا یارا زما سردار حسین بابکا یارا زما سردار حسین بابکا یارا د مرګ د یاري چې خپل حق نه غواړي د مرګ د یاري چې خپل حق نه غواړي غلامي څنګه وي خټکه یاره زما سردار حسین بابکا یاره